पीटीआई वर्कर लग्या जी यही लग्या जी तासो इमरान खान टाइगर जी तासो बदा मैसेज रसवई अलग से कार की नुजा सिर्फ दे तालीम खबर को जे स्कूलों के टीचर हाजिर नो नंदे अल्लाह ताला शुक्र है टीचर हाजिर शु पर सरकारी स्कूलों के तासो बा देर बच्ची उर्दू के तालीम कड़े कॉलेज यूनिवर्सिटी ते चराली अंग्रेजी दा ਨੂੰ ਮੁਕਾਬਲਾ ਡੇਰਾ ਸਖਤ ਸੀ ਉਹ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਚ ਦੇ ਕਦੇਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਚ ਆਗਾ ਬਚੋ ਤਾਂ ਚਾਲ ਲਸਮ ਪੂਰੇ ਤਾਲੀਮ ਉਰਦੂ ਕੇ ਕੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲੋਂ ਨੋ ਕਮੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੋ ਬੇਸਿਕ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਾ ਚ ਆਗਾ ਬਚੀ ਨਨ 4th ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਰਸਿਦਲ ਦੇ ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਸ਼ਪਕ ਉਹ ਕਾਲਾ ਪਾਸ ਬਾ ਆਗਾ ਬਚੀ ਚ ਕਲਾ ਕਾਲਜ ਹੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੇ ਰਾਜੀ ਉਹ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਦੇ ਸਰਮਾਇਦਾਰ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋ ਕੜੇ ਸ਼ੀ ਕਮ ਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਅਦਾ ਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਦੇ ਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪਦੇ ਮਲ ਕੇ ਦੋ ਤਬਕੀ ਜੁੜੀ ਖੜੀ ਵੀ ਤੇ ਖਾਨ ਦੇ ਪਾਰ ਆਪਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਕੀ ਤਾਲੀਮ ਉਹ ਦੇ ਗਰੀਬ ਦੇ ਪਾਰ ਉਰਦੂ ਕੀ ਤਾਲੀਮ ਛ ਚਰਤਾ ਦਾ ਗਰੀਬ ਦੇ ਖਾਨ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੇ ਲਾਣ ਨਹੀਂ ਦਾ ਪ੍ਰੀ ਪਲੈਨਡ ਯੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਮਲ ਕੇ ਸ਼ਵੇ ਦੇ ਉਹ ਯੋ ਹਕੂਮਤ ਅੰਦੇ ਤਾ ਤਵਜੋ ਨਾ ਵਰਕੜੀ ਛ ਦਾ ਸੰਗ ਮਲ ਦੇ ਛ ਜ ਲਸਮ ਪੂਰੀ ਉਰਦੂ ਕੀ ਸਬਕ ਹੈ ਕਾਲਜ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦਾ ਉਸੇ ਦੇ ਖਾਨ ਬੱਚੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸੰਗ ਉਪੜੇ ਸਮ ਜ਼ਕਾ ਦੇ ਮਲ ਕੇ ਨਨ ਦੇ ਘਟੋ ਖਲਕ ਬੱਚੀ ਕਮਰਾਨਾਂ ਦੀ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰਸ ਦੀ پغٹو پٹو اردو دی زکا ریتا بیسک تعلیم چکن دے اخ بہتر ملا ہو دی اگے بنیاد تکڑا دے نو تحریک انصاف دے کے چینج را وستو چمون دا خلق یو ایکول اپورچونٹیز ورکو چ دے بکا برابر دغت زکا ٹول دنیا کے یو برابر ایجوکیشن دے یو رن ٹیچرز دی یو رن سکول نہ دی ا ٹول تے یو رن ایجوکیشن روان دے زکا نن پ دنیا اگ ترقی یافتہ ملک نہ سکم زے کے نن درې مکه درې طبقه یو غریب طبقه یو درمیانه طبقه یو های کلاس نن په هغه ترقی یافته ملکونو کې غریب طبقه ختمه شو او مډل کلاس ته اکثریت خلک لاړو او خلکو ته ایکول اپورچونټیز ملو شو بیا نیکست پرابلم دی پاکستان سو شو چې مو په دې ملک کې میرټ نظام نه دی راوستي کو جابز وو هغه په میرټ نه کو کاروبار وو هغه په سفارش او رشوت باندې چاته ایزی لارا نو چا خپل ځان مخکې بوزي د پاکستان کې چې کوم برین وو چې چاته برین ډرین وای هغه برین د پاکستان نه بار لاړو نن په دنیا کې هغه کمالات کوي غټ غټ سائنٹسٹ غټ غټ انجینئر غټ غټ آرکیټیکټ د دنیا بهترین کوالټی کې پاکستانیان نن کار کوي موږ ورته موقع ورنکا او چې یو ملک خپل ملک نه برین په خپل لاس باندې وواسي او پاتی بوس چی په مل کې نو نتیجه تاسو مخامخ تا او نن مونږ ته ضرورت دی چې د مل تا خپل لایق بچی هغه برین چې د مل د مستقبل ضرورت دی چې هغه دلته کې اوساتو ای ته موقع ورکو ای ته کاروبار بندو بس وکو هغه د پارا میرټ باندې اپوینټمنټ وکړو نوکر سرکاري نوکرې کې پرایویټ بزنس کې رشوت او سفارش ختم کو چې هر چا ته برابر موقع ملاو شي یقین کوي دا 4.5 سال ما پوره کوشش کړې ده چې د میرټ نظام راشي اپارټمنټ په میرټ وشي کاروبار په میرټ باندې کیږي چې دلته ټینډر نه خرڅيږي کوالټي اف ورک ټیک شي چې د سوبې تاسو اوخ کاری چې ردا سړک داسې جوړيږي بلډینګ داسې جوړيږي خلکو حقوق څنګه دي دا ډېر ضروری ده دماغ ته واچوي چې دا کوېسچن دا هر چا نه کوي چرتم یو پارٹی ذرا لم بلر عالم تاسو کوېسچن دو درې پکار دي چې د دن په دنیا کې الیکشن دے اغا پسلو 500 پوائنٹس چا غی سوال کئی چی ایجوکیشن پالیسی دی صدا ہیلتھ پالیسی دی صدا جابز و صوبہ کے ملک کے سمر پیدا کے اکانومی میں رہتا سنگ ٹکے پا عدالت کے بارت انصاف ملاوی کی کرنا دے رشوت نظام خلاف اعتاس پروگرام دے او دے ملک اکانومی با سنگ مخ بوزے نن پا دنیا کے پم پا دی مقابلہ دا الیکشن ٹھولو ملکونو کا بدی دی مو پا وڑو وڑو خبرو باندی ذاتی کارونه باندې خفا او خوشحال شو غی نتیجه دا چې د مل ترقیونه کړې شو صحیح منشور باندې چا اونې چلی دل یو په هرې پارٹی سره منشور نشتا هم دغه سي زه چې د مات ګډ نه صاحب خبره کوم چې ماته سمې لاو دي ماته مات ګډ هسپتالونه ینه دا تاسو د هسپتالونه مخکې هم کتلی چې نه په کې ډاکټرو مشیری ټوله خرابه ګندګۍ نه ډک هسپتال میډیسن بندوبست نه ڈاکٹر غیر حاضر ڈاکٹر غیر حاضر ہسپتالوں کے دا سے ڈاکٹر اندر تک کار کول
چھ دو دوزے کے تنخواگانے غستی ایک ہزار نزیاد ڈاکٹران بہر دنیا کے ناس تو او تنخواہ بے غستا زچی کل وزیر اعلیٰ شم پدی صبح کے 3500 ڈاکٹران انہیں اللہ تعالیٰ شکر دے چھ پپینزہ کالا کے ماں سلور نم ذرا ایڈیشنل ڈاکٹران واقس کئی انہیں نن پا صبح کے اتزر ڈاکٹران موجود دی نن پا صبح کی کتاسو پلیٹول صبح کی اگر زی چھ سکولوں نے کچھا استاز نوازر کڑے نن ہر سکول کی استاز آزر دے منگے مانیٹرین کو نن پا اسپتالوں کی چھ کمزے پینزر ڈاکٹرانو التا شل دیش ڈاکٹران دی انہیں لات شیچے کیوں کہ منگے مانیٹرین کو چھ ڈاکٹر اسپتال کی حضیری دا دیو ذمہ داری دے منگے حکومت ہم دا گا ڈاکٹران مخ کی چاولی نرا وستل زکر جب استاد والی چاپ نے پورا کولو زکر پا استاد مانی سیاست ہو ٹرانسفر پا سفارش کی دو اس ٹرانسفر نکی کی ٹیچر چھے کم دے اگر دی سکول ٹیچر دے سکول دی ٹیچر نے دے اگر دی پارا ہم اس نے میں کانون رہا وستو چھے دا ٹیچرز با ہم دا سکول کی فور ایوری پروموٹ کی گی ممالتا ریٹائر کی گی ممالتا کیبنٹ نمونگا پرولو کو اسمبلی دے بوزو ٹائم سکیل میں مرتور کر تنخواگان ہے مہم زیادہ کی لیکن ماتا سکولوں کی حاضر استاد پکار دے زکا چھو ٹیچر پرنسپل سکول کی پرمنٹ نہیں اگر جواب دے نہیں اگر دے ریزلٹ جواب دے نہیں اگر دے سامان اور دے فرنیچر جواب دے نہیں اگر دے بچوں سر مینہ نشی پیدا کے دے دا سسٹم ہم روان دے دا غزے نن زکر تعلیم خبروں کو ہم قسم دے نیمہ گھنٹہ نو روپے لگی چھے مجھ سے اصلاحات کری دے ہم دا غزے کاغاد ایڈوکیشن سسٹم دے تاسو سکولون تا لگلات چھے وہ ہو رہے کا کمپیوٹرائز سسٹم دے کاغاد مطلب ہے چھے سز ہو رہے تو آئی ٹی لیب زو چھے سو ہر سر 100% سنشن بے لے چکڑی تو ایڈ ہوں گا 80% کروس کڑے دے اور کہ پیسہ موجود ہے انہوں سے پیو کھال کے ٹول ختم ہو لیشن دقا سے بیا اسپتالوں کی ٹولہ مشینی خراب ہے برا حال دے اسپتالوں نے اسپتال کے ڈاکٹر حاضر دے پر ٹولہ صبح کی دا پیخور خبرہ نہ کو کہ دے ایڈوکیشن خبرہ کوم سے ٹولی صبح کوم چرتا بھئی دو سکولنا لسکولنا بخرابی لیکن میکسیمم تکشیوی دقا سے اسپتالوں کی بہتری راغلی ڈاکٹر تا میں تنخواہ دے 45,000 نا 2,00,000 روپے کا اونن دقا وجہ دا نن دقا وجہ دا چھے نن ڈاکٹر پا صبح کی حاضر دے مکہ دی صبح کے ڈاکٹر پہ خور ہے اپتباد نہ بچر تنک لو اور حکم ہو چھے 45,000-45,000 بانے ڈاکٹر چر تا کوستان تک لو چر تا کے دغت چترہ تک لو نو نن گرن تا بخبالا کیے نن ہونا سب مصیبت جو رہے پلیز یار یو فوٹو خلقو باسی تے تیسے جو اچار تے جوڑے وجہ دگا دا چھنن اس ڈاکٹران چھ صبح کے تاسو ہر ضلع کی بھی نہیں دیگی وجہ تنخان دا اور دیگی وجہ مانیٹرنگ ہم دا ڈاکٹر انشاءاللہ تعالیٰ پورے دے مشینری ٹولا خرابا دی ارگون روپو نیوی مشینری روانا دا دی میاش کے انشاءاللہ تعالیٰ سر آگلی دا باقی اسپتالوں روانا دا چھ 100% کاغا بی ایچ یو دے کا ریج سی دے کا تحصیل ہاسپٹل دے کا ڈسٹرک دے کہ دا ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ٹول کے بھائی ان شاء اللہ تعالیٰ مشینری تاستہ پر امیاش کے دھنہ ٹول صبح کی ملاوی ہے نو یہ ہے تم دیرے خبر ہی نہیں خوزہ ٹائم را شورٹ کوم ہم دا کسی چھتا سو بھی نہیں تاسو دا پولیس مخیم لی دلیو اسی بھی نہیں دا پولیس کی مونگا ٹول بیزتشی ہوئی کہ مونگا قوم پولیس قوم بانی بدماشی کری اگر وجہ دعویٰ چھے دیکھیں سیاست ہو سیاسی لیڈرانو میں ایسے چو اخپل مرزائی باندے ڈی پیو اخپل مرزائی بانے محرم پا اخپل مرزائی بانے اگا ٹول افسران دے چند کسانو غلامان اگا اید خدمت تناس ہو تحریک انصاف سو کل چھ سنگا مونگو چھ اختیارات لان دے ورکی اسپتالو نمو اٹوانمس کل اختیارات مور کل سکولو نو تمو چھ کم ہیڈ ماسٹرز دی میکسیمم اختیارات مو کالیجو نو دا وکی ور کل اور دا غسی پولیس تم اختیار ور کل چھ مونگا سپائی تم گوتے نو اڑو محرر خلو ہے خبر دا نن پولیس کی سو انٹرفیر نشی کولے دیگی وجہ دا چھ پولیس ڈیلیوری شروع کا چھ کلا زو اخپل افسرانو لگو آغتا خود ما مسئلہ بھئی ما بخوشا لئی کہ ما وزیری لگی وزیر بخوشا لئی اگر سرا ڈو دا غم نشتا چھ عوام سخل لگی دی وجہ نا دا ٹول قوم دی سیاسی لیڈران و سیاسی پارٹیان دی وجہ نا دا ٹول خلق بھی زت شریف پر پاکستان کی ہم دا وجہ دا چھ نما اختیار ورکل اگر ڈیلیوری شروع کا پولیٹیکل انٹرفیرنس ختم شروع
نو تاسو زه پوهوم بچو چې کله پورې سیاسي مداخلت ختم شوی نه چې ایجوکیشن کې سیاسي مداخلت ختم شو هغه نتیجه تاسو پخپله ویني چې هسپتالونو کې مداخلت ختم شو ریزلټ یې مخامخ دی چې پولیس کې سیاسي مداخلت ختم شو ریزلټ یې تاسو مخامخ سوچ وکئ چې دا چا تعلیم تباہ کړی دا چا دا صحت نظام تباہ کړی چا دا پولیس تباہ کړی چا دا دفتر رشوت ډکی کړی دا هم دې سیاسي لیډرانو دا سیاسي نمازه زه دې کې وایم چې موږ سیاسي خلک ټول مجرمان یو ګورې دې کې زما اډو صدقه نشته خو چې چونکې ما سره هغه وخت کې اختیار نو هغه دغه نو چې ما سکول ټیک کو ما که هسپتال ټیک کړی شو لیکن دا نظام چې ټیکیږي دا به هله ټیکیږي یاد ساتئ چې تاسو سفارش پرېږدئ سیاسي خلک باندې کې مداخلت پرېږدي نو لکونو او کروڑونو خلکو ته هغې ته فایده رسي چند کسانو ته فایده به وي چند کسان خبره کوي چند کسان به پرې خفه کېږي هغې به چې ما دا د ما حق دی حق دی چا نشته چې څوک لایق دی څوک بهتر دی چې هغه ته حق ملاو شي نو ملک کې ترقي او خوشحالي راځي ځکه زه د دفترو کې ګورم چې که په مینټ باندې خلک راغلي ایمانن هغې دومره محنت کوي ځکه هغې کې ایبلیټي هغې لایق کې هغې مخکې تلن غواړي او سفارشان او رشوت خور پاکه ځای باندې ناست یو ګند راته جوړوي همدغسې دا صوبه چې څنګه ما وایي چې ما ته دا پولیس تباه و نو ما ته خو د رشوت ډکه صوبه ملاو هر دفتر د رشوت ډک ټینډر یې په پیسو خرڅېدي نوکریان یې په پیسو خرڅېدي ټرانسفر په پیسو باندې کېدل نو د ټولو خو حدات داسې وو چې هغې کار نه کول غوښتل ما چې کوم دا قانون سازانې کړي دي پنځه کاله کې موږ 200 نه زیات قانون سازانې او امینډمنټ وکړل دا دې لپاره چې هر څیز کې مشکلات وو کومه خبره کوو یې دا اجازت نه ورکوي قانون دا څومره چې موږ ریفارم راوستي دي دې هر یو تازه د یو لوی پروسس نه تیر شوی اول د بیوروکریسي نه وستن بیا اسمبلۍ کې د اپوزیشن نه وستن او بیا یونینمس پاس کون دا څومره لاس دلته پاس شوي دا ټول یونینمس دي هغې کې زما په زور باندې چا باندې کار نه دی کړی او بیا ما ته نورې نورې کیسې راځلي بیا ډېرې لویږي بل زه فاټا ګورئ چې دا فاټا والا پوهیوم دلته فاټا سره ټول ټګی دا ما درې میټنګ کې ډیسیژن وشو آرمی چیف پک او دین ازیاد ما پا ہر میٹے کی جنگ کڑے دے چھے ناو اینڈ نیور یا اسی ہو کئی یا بیادا نکی گی وزو اسم یام چھے ناو اینڈ نیور بیادا نکی گی دوزلا ما سر ہم منٹس موجود تھی دوزلا میٹنگ کی آرمی چیف موجود پرائم منسٹر نواز شریف موجود دانے میں پرائم منسٹر پر کی موجود دوئے میٹنگ کی کلیر فیصلہ ہو شوا چھے 2018 کے بعد فاٹا دے خیبر پختونخوا حصہ جڑے گی ما په مخامخ آرمی چیف ناستو یومن آرمی چیف ناستو ما په مخامخ وزیر اعظم ته وای ابھی آپ باہر جائیں گے تو پریس کانفرنس میں اناؤنس کرے ما انتظار کو لو پر دویم روز میں قتل چھ مولانا فضل الرحمان نے آرمی چیف کا حوالہ کیا مسئلہ ہم دگا دا چھ تاسو فوج غواڑی ټول پاکستان غواړي یو مولانا نه غواړي نو څه چلو ظلم ظلم دا وګورئ چې یو شخصیت دې پاره چې کوم بربادۍ لاندې دا فاټه خلک پراته دي هغې د وجې نه دا یو مسله جوړه ده موږ به خپل جدوجہد کوو زه د فاټه مرګونو ته وایم چې موږ در سره ولاړ یو کنه تماشې مه کوئ کنه یار تاسو څه ته راغلي که تماشو ته راغلي نو دا فاٹا والا تزویم چھے تحریک انصاف در سر ولاڑ دے صوبائی حکومت در سر دے عمران خان کو ٹول نمک در سر ولاڑ دے تاس اخبر جد و جد جاری اسا تے اجدا بکی او بلا زدہ ایسیف دا مرگیر دل تبی نم زدیر خوشحال شما چھے بلا مخینے زل دے چې تاسو متفق یې ماشاءالله شاباش زنده باد او دغه څه کې تاسو دا اتفاق چې کوم دی اتفاق کې برکت هم دی او تاسو لوی طاقت هم جوړیږي مقابله د موږ ډېر ظالمانو خلکو سره ده موږ لو ډاکوانو سره مقابله ده هغې لپاره تاسو به دا جنگ ته راوځئ او موږ ټول موږ پخپله په جنګ لګیا یو تاسو به زما زما روزانه تاسو اخبار کې به زما بیانونه ګورئ
مانا سخ بیان ما خان نه پاکستان کی سکول پولیش او دې غلو خلا نو زه زتاو ستاد ایم چې سمنه دنیاي کارونه نه کومه خبره کو ډيري خو زتاو سو پوینټ دا میسج دې دنیاي دینی کاروبا کیم خبر شي چې پاکستان تحریک انصاف دینی کارونه کی سکړي دي دلته کې مې بیا بحال کیږي دا علما ذات دین خدمت کار ما ما دا علما ذات دین ٹھیکداران اور تنویم چې دین دا دین حق دے دی شریعت واڑی پینځکا لا دی حکومت کړي دی لکه دی علما نه چرته سوالو کوي چې تاسو پینځکا لا کی ایمانداری سره وای چې دین دے پرم یو قانون پاس کړي دی وی خپل مسلمانانو لپاره مسکار کړي دی.